بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، دا عربي جبز ذكرة يا قرآني جبز ذكرة دا العربية بين يديك لمرني جز كتاب صحة ترديد ما دا لمرني جز كتاب لمرني برخة كيو بنزم درس ترسيد ليو أول لسما صفحة دا وارو چه تیر درس باندیو چه سری یا زر عجله کی نظر واچو تیر درس زمونگا طول دا الکلام بارک تیر شو خبری کول عربی می نوال تای دا او خود چه چنگا با زان چا تا معرفی که او چنگا با دبل تعرف خپل حسلی چنگا با چا تا خپل جنسیت خی خپل طبیعت پا چنگا چا تا خی او دا غنه با څنګه پختنه کوي او همدارنګه څنګه به چانه د قوم پختنه کوي ستا قوم څه دی دغه ټولو سوالونو ته موږ جوابونه ورکړه او مختلفې جملې هم د مؤنث او د مذکر دپاره ښځینه او نارینه دواړو دپاره موږ تاسو جوړې کړې او بیا هم په اخره کې دې ته ورسېدو شپږم تمرین دا لمرنی وحدی پینزم درس الکلام عنوان لاندی عجیب دا لاندی سوالونو جواب ورکا زمان نن رزی درس هم داده دیتا مو پرون درس رسولیو کچیر تا تاسو مون سر انشالله ورزینه درس تعقیب کری ورزینه درس پا غور و توجو سر واوری انشالله اطمینان در کوم چه عربی جبی سره پا آسان طریقی سر اشنا شی و عربی جبه با زده کری رازود من رز درسته الوحدت الاولا الدرس الخامس الوحدت الاولا الدرس الخامس زیدت الولم تصورت وقشی التدریب السادس التدريب السادس أجيب السلام عليكم ثانيا ما اسمك ثالثا كيف حالك رابعا من أين أنت خامسا ما جنسيتك سادسا هل أنت باكستاني سادسا هل أنت باكستاني سابعا هل أنت من سوريا هل أنت من سوريا ثامنا مع السلامة فأخرك لكل تبادل السؤال والجواب مع زميلك خپل مرغلی سره سوال جواب وکړه رازو معنا ته یا ترجمې ته څه مفهوم لري او د دې تمرین هدف څه شی دی عربي مینوال ته د څه دپاره دغه تمرین راوړل شوی دی هدف د تمرین تر څو عربی مینوال یا عربی زده کوونکی په دې پوه شي چې د چا پوښتنې ته د تعارف په رابطه یو بل سره د پیژندنې په رابطه څنګه جواب ورکړي کوم سوالونه چې په دې تمرین کې راځي هغه ټول د پیژندنې یو بل سره تعارف د روغبړ په رابطه دي هغه چې ټول تکرار شوي مخکې رازو سوال او سوال سره جوابونه هم انشاءالله
که وخت چیرته و جوابونه به یې هم وکړو. التدریب السادس شپږم تمرین. عجیب امر ده، معنا جواب ورکړه. عجیب جواب ورکړه، لاندې سوالونه کړي دي، د سوالونو جواب ورکړه. فعل امر ستانه غوښتنه کوي، ته جواب ورکړه. اول کې سلام من ابتدا کړي، سلام علیکم. دویم ما اسموکا، ما تاسو مخ کې ویلو ما استفهامیه ده، د سوالی په خاطر باندې راځي، د پوښتنې د پاره راځي. اسموکا اسم کلمه، جمع کاف ضمیر د خطاب د پاره. ما اسموکا معنا ستا نوم څه شی ده. څو کراتی تکرار شوی و، موږ کولی شو دې ته جواب ورکړو. اسمي نثار احمد، یا اسمي حامد، یا اسمي فلان. د ما اسموکا جواب دغسې راتلی شي. ثالثا دریم كيف حالك، كيف حالك معنا څنګه دې ستا حال. چانه پوښتنه کې په تعارف کې یو بل سره په روغبړ کې پوښتنه کې ستا حال، ستا حالات څنګه دي، كيف حالك. مونږ جواب کې ویلی شو ورته بخير والحمد لله، بخير والحمد لله، یعنی زه ښه یم، الله تعالی رحم دی. رابعا څلورم من اين انت، پوښتنه کوي من اين انت په عدد د استفهام باندې، معنا هغه شیان چې مونږ کولی شو په هغې باندې پوښتنه وکړو. د یو چا نه پوښتنه من اين انت معنا ته د کوم ځای څخه یې، کوم ځای سره تعلق لري. جواب ورکوو انا من افغانستان، زه د افغانستان. یا ویلی شو دینه انا من جلال آباد، زه د جلال آباد. یا بل ځای، بل ځای کوم ځای چې تاسو ښودلی شئ د کوم ځای سره تعلق لري، هماغه ځای باید وښایئ. خامسا پنځم ما جنسیتک، ما عادت استفهام دی، یعنی هغه څه چې مونږ او تاسو پرې د چا څخه پوښتنه کولی شو. جنسیه معنا جنسیت یا تابعیت، ملک سره تعلق ساتل. کاف ضمیر د خطاب راځي، پوښتنه ته چانه کې ستا جنسیت یا ستا تابعیت څه شی دی. مونږ تاسو جواب کې ویلی شو انا افغانی، یا جنسیتی افغانی، زما جنسیت افغانی دی. سادسا شپږم، شپږمه پوښتنه چې د روغبړ په رابطه مونږ و تاسو ته راښایي، هغه هل انت پاکستانی، آیا ته د پاکستان ملک سره تعلق لري. ما جنسیتک او د هل انت دواړو کې فرق دی، یا من اين انت ټول تقریبا جواب یو راځي، خو فرق پکې شته. من اين انت مونږ هغه وخت کې پوښتنه کوو چې تا ته هیڅ معلومات نه وي داغه سیرت صورت، داغه قافیه ته، داغه خواري ټول شکل ته ته وګوري، خو ته دې ته ونه رسېږي چې دا کوم ملک سره تعلق لري. په دې حالت کې مونږ تاسو پوښتنه کوو من اين انت، یعنی هیڅ معلومات نه لري. معلوماتي په دغې حالت یا دې کس په رابطه صفر دي. هغه حالت کې مونږ تاسو د یو ملک سره یو کس تړو چې یو څه معلومات شکي و پکې چې کیدای شي دا دې ملک سره وي، نو مونږ تاسو بیا پوښتنه کوو هل انت باندې، بیا پوښتنه کوو چې یو څه معلومات لرو د ده په رابطه، خو اضافه والی په معلوماتو کې غواړو، یا تاکید د معلوماتو غواړو چې زما معلومات د ده په رابطه صحیح دي که نه دي صحیح، بیا په هل انت باندې پوښتنه کوو.
نو هل انت پاکستانی؟ چانه پختنه کچ آیا ته دې ملک سره تعلق لري؟ متصور شو هل انت افغانی؟ یو کس دې جامع سیرت صورت نټول افغانی ښکاری؟ ستا په شک راځي چې افغانی کیدې شي یا بیا نه؟ نو تورته هل انت افغانی؟ آیا ته افغانی؟ جواب نعم انا افغانی. که چیرته مثبت جواب وي او ستا خبرې سره موافق وي، که چیرته موافق نه وي، لا لست افغانی، زه افغانی نه یم. سابعا هل انت من سوریا؟ آیا ته د سوریا ملک سره تعلق لري؟ نعم انا من سوریا، یا لا لست من سوریا. ثامنا اتم مع السلامه. په اخره کې چې کله روغبر تعارف وشي، دا پوښتنې وشي عربي مینوال ته داخی چې په اخره کې به ورته وایي په مخه دې ښه یا په سلامتیا اوسي، موږ تاسو هم دا اصطلاحات استعمالو. کتاب اخر ته که موږ تاسو دې تمرین په اخر کې لومړنۍ وحده پنځم درس اتلسمه صفحه، که په اخر د شپږم تمرین کې موږ تاسو وګورو تبادل السؤال والجواب مع زميلك، كتاب لكل ده وقتنا يكري ده عربي من أول سقة ده العربية بين يديك كتاب لستون كتقة كتا ده خبال مرقلي سرا سؤال جوابه كم سؤالنا كدو يدر كري ده ده خبال مرقلي نوكرا وغاب جوابنا در كري ترسو دوارا وكوالشي په عربی ژبه باندې قادر شي، د هغې په تکلم باندې توانایی پیدا کړي، تر څو وکولی شي په عربی ژبه باندې یو بل سره په صحیح او فصیح ژبه باندې خبرې وکړي. الوحدة الأولى، راځو بل درس ته چې هغه القراءة والكتابة ده. الوحدة الأولى الدرس السادس. الوحدة الأولى الدرس السادس. لمرني وحدة شبقم درس نتير تمرين ده پنزم درسو پنزة تمرين نبكي من مخي أخستيو أو شبقم تمرين مو نن پورقو. رازو شبقم درس تا شبقم درس طول ده عربي لوستل أو ده عربي جبي لكلو برابطة ده، ځکه مونږ تاسو ویلو یو څوک غواړي یوه ژبه زده کړي او صحیح طریقه باندې ژبه یاده کړي او پوره کامل اوسي په ژبه کې، نو باید د هغې ژبې لیکل، د هغې ژبې لوستل، په هغه ژبه باندې خبرې کول، د هغې ژبې سره د خپل غوږونو قوت اشنا کول، دا ټول باید د ده پوره وي. بیا به وکولی شي چې په دغې ژبه باندې په پوره قدرت باندې خبرې وکړي. دا چې کتاب د عربي مینوال د عربي ژبې زده کوونکي هر اړخ په نظر کې نیولې ده، نو ځکه یې ورته شپږم درس القراءة والكتابة عنوان لاندې راوړو. راځو زه درته وایم، تاسو راسره غوږ شئ. الوحدة الأولى الدرس السادس القراءة والكتابة. القراءة والكتابة أولا القراءة التدريب الأول. التدريب الأول انظر واستمع واقرأ. انظر واستمع واقرأ. أنا أنا أنت أنت أنت. ما مخي ويلو چې عربی ژبه ډېر امتیازات په نورو ژبو باندې لري، یو د هغې نه داو چې عربي ژبه
په زور او زیر باندې، یا موږ تاسو په عربي ژبه کې ورته حرکات ویلی شو، معنا بالکل بدلی. لکه په دې ځکه انت د تی حرف په زور باندې د مذکر د پاره استعمالیږي یا نارینه د پاره استعمالیږي. انت د تا حرف په زیر باندې د مؤنث د پاره استعمالیږي. هي طالبة، طالب مدرس، طبيبة، طالبة، هذا هذه خالد، رزو ده تمرين تفصيلته يا التمرين شرحته لمرني واحدة شبقم درس العربية بين يديك كتاب صح القراءة والكتابة، القراءة معنى لوستل، القراءة معنى لوستل، والكتابة أو لكل. لتشبقم درس بدوبر خو مشتمل ده، دوبر خو سخجور ده، كلهم لي قراءة ده عربی مینوال تا دا خای چې څنګه به عربی باندې عربی به څنګه لولي د عربی ژبې لیکدود لوستل ورته خای. والکتابه او دویمه برخه د شپږم درس هغه لیکل دي چې هغه به وروسته انشاءالله ووایو که چېرته امکان و وختو وروسته به انشاءالله چې څنګه عربی ژبه لیکل کیږي. التدريب الأول لمرني تمرين انظر واستمع واقرأ، انظر أقرأ واستمع أوورة واقرأ أول ولا بياي ولا كتاب خبلي على ميست يا مالكري كم ما نشبخي منغا رانا اچولی و چې هغه لومړی د سترګې علامه ده، معنا وګوره. دویمه د کیسټې علامه ده، معنا واوره. او دریمه د کتاب علامه ده، معنا ولوله. انا ضمیر ده جدا چې کوم ضمیرونه راځي هغه زمایر څخه یو زمیر ده، معنا زه. او دا مهم باید په یاد وي چې انا د نارینه او ښځینه دواړو دپاره یو شان ته راځي او یو شان لیکل کیږي، په تلفظ کې هم فرق نه وي. انا معنا زه، انت معنا ته، خو په زور باندې د تی حرف په زور باندې د مذکر د پار راځي. انت معنا ته دواړه ضمیرونه دي، خو د تی حرف په زور باندې مذکر د پاره او د تی حرف په زیر باندې د مؤنث د پاره راځي. انت معنا ته او انت معنا ته، خو دویم د ښځې دپاره او لومړی د نارینه دپاره راځي. هو هم د ضمیرونو څخه یو ضمیر دی، معنا هغه. مذکر دپاره راځي، نارینه دپاره معنا هغه. هي مؤنث دپاره راځي، ضمیر دی، هغه ضمایر چې جدا راځي
او زانتا نراجي هي مؤنث دبر رزي معناها غا طالب معناه زدكونكي زدكونكي طالب معناه زدكونكي مدرس معناه استاذ مدرس معناه خونكي استاذ طبيبة طبيبة معناه خزينة دكتورة طبيبة معناه خزينة دكتورة طالبة معناه خزينة زدكونكي طالبة معناه خزينة زدكونكي هذا هذا اسم إشارة ده دنجدي مذكر دفار رازي هذا معنى دا هذه اسم إشارة دنجدي مؤنث دفار رازي معنى دا خالد نم ده رازو دوائم تمرين ته زيدر تلولم تا سورتا متوجه سي الوحدة الأولى الدرس السادس التدريب الثاني ضع علامة صح على الكلمة المماثلة في كل مجموعة ضع علامة صح على الكلمة المماثلة في كل مجموعة لمرني جزء لمرني كتاب سخة لمرني كتاب لمرني برخة الدرس السادس شفقم درس التدريب الثاني دوائم تمرين تمرين کی ستاسو څخه وختل شوی څو کلمات درکول شوی په دغه پنځه کلمو کې باقی د الف با او جیم دال د څلورو جزونو کې چې هر کلمه د دغه پنځو کلمو سره یو شانته وه یو شی وه په هغې باندې د صحیح علامه وکړه ترسو عربي مينوال عربي زدكونك دا عربي جبي بلوستلو باندي قادروس او دا عربي جبي لوستلي قويش لمناني كلمة مونغو تسترا قول شوي دا تمرين معنى ضع علامة صح ضع معنى كيدا علامة علامة يا نخة مونگو تاسو هم پختو کی استعمالو علامه یا نخه د صحیح علامه کید علی الکلمه المماثله په هغه کلمه یا هغه لغت باندې چې هغه د نورو سره یو شان وي فی کل مجموعه په هر یو گروپ کې مجموعه گروپ ته یا د څو کلماتو هغه ټولګي ته ویل کیږي لومړنی موږ تاسو ته راکړی هو که چېرته ځیر شو چې د هو لفظ د ها حرف جمع واو په کوم یو کې راغلی دی که هغه الف وي که هغه با حرف وي که هغه جیم وي که هغه دال وي باید د هماغې سره مناسب د هماغې سره یو شانته کلمه باید انتخاب شي وروسته به انشاءالله حل ته راځو موتاسته هذا هي هو هذه رکول شوي دویم طبيبه طبيبه طالب طبيب طالبه طبيبه
دریم انت، اين، انا، انت، انت. په دغه څلورو کلماتو کې چې هر یو دې سره مناسب وي، دې سره موافق وي، هماغه کلمه من د صحیح علامه وکړه. رابعا تلورم طالبة د دې سره چې په اخرانیو څلورو کلماتو کې هر یو شانتو وي هماغه باید انتخاب کړي. طالبة مدرسة طالبة مهندس مدرسة. اخرانیو څلورو کلماتو کې چې هر یو د طالبة سره موافق و باید هماغه ترې انتخاب کړو. پنځم اخون، اخون د اخ کلمې سره چې وروسته زه ذکر کوم په دغه کلماتو کې هر یو ورسره موافق و هماغه باید په خپلو کتابونو کې انتخاب کړي. اختون، اختون. خالدون، خالدون. اخون، اخون. خليل، خليل. راځو د تمرین حلته یا تمرین حلول څنګه کیږي او صحیح جوابونه کوم دي. لومړنۍ کلمه چې موږ تاسو ته راکول شوي هغه هو ده، هو. راځو ګورو تاسو خپلو کتابونو ته ځیر شئ چې کومه کلمه د هو سره موافق وي هماغې ته باید د صحیح علامه وشي. زه درته لولم، تاسو راسره د صحیح کلمې یا دې سره موافقه د دې په شانته کلمه باید صحیح کړئ. هو وروسته ترې جواب انتخاب کړئ. هذا، هي، هو، هذه. معلومه خبره ده چې جیم یا د جیم په ګروپ کې، د جیم په مجموعه کې لومړنۍ کلمه زموږ ستاسو جواب ده. دویمه طبیبه، طبیبه معنا ډاکټره، خزینه ډاکټر ته طبیبه ویل کیږي. په الف جز کې موږ تاسو ته راکول شوي طالب، په با جز کې راکول شوي طبیب، په جیم جز کې راکول شوي طالبه، دال جز کې طبیبه. چې کوم یو دې سره موافق و هماغه باید ترې انتخاب کړو. دا چې معلومه خبره ده چې د دال په ګروپ کې یا د دال په جز کې موږ تاسو کولی شو خپله کلمه پیدا کړو. طبیبه معنا ډاکټره. د دال په جز کې زموږ ستاسو جواب دی چې دې سره موافق راځي. دریم انت، متصره کول شوي کلمه د انت ده. انت د الف په جز کې اين، ما سره کتابونو ته ځیر شئ خپل صحیح جواب ته صحیح نښه وکړئ. د با په جز کې انا، جیم جز کې انت، او د دال په جز کې انتی. دا چې زموږ ستاسو جواب د جیم په جز کې دی چې هغه انت دی، ځکه موږ تاسو ته کلمه چې کومه راکول شوي هغه د تی حرف په زور باندې ده چې انت دی د مذکر دپاره استعمالیږي. بلکې په دال کې هم موږ تاسو ته نفس کلمه راکول شوې ده،
په امدی حروف باندې چې هغه الف د نون دی او تی ده، خو فقط په زور او زیر کې فرق کوي، ځکه مونږ تاسو وایو صحیح جواب د جیم په ګروپ کې شتون لري. څلورم درازو طالبتون، طالبتون گروپون ترازو په الف گروپ کې مدرستون، با گروپ طالبتون، د جیم گروپ مهندسون، دال گروپ مدرستون. مدرسه مدرسه دو کر تکرار دا خو نه دی موافق ورسره. رازو د بی گروپ ته یا بی جز ته ګورو چې دواړه یو شان ته لیکل کېږي، یو شان ته تلفظ کېږي. همدا زموږ ستاسو درست جواب دی. طالبتون معنا خزینه زده کوونکی. پنځم ترازو اخون، اخون اخون معنا ورور. گروپونو ترازو خپل جواب پیدا کو، غواړو چې همدا شانته کومه کلمه لیکل شوی او همدې په شانته کومه کلمه تلفظ کیږي هماغه پیدا کړو، ترڅو درست جواب ته ورسیږو. خرازو جوابون ته الف گروپ کې اختون، اختون د خور سره موافقه نه ده، ځکه اخون بیل رقم لیکل کېږي او دا بیل. با جز ترازو خالد، خالد د کس نوم دی، دا ورسره هم موافقه نه ده. رازو جیم ته په جیم کې اخون، اخون معنا ورور. که مونږ تاسو خپلې کلمې ته وګورو چې کومه کلمه راکول شوې، هماغه کلمه د جیم جز گروپ سره یو شان ده، او همدا زموږ ستاسو درست جواب دی چې هغه د جیم گروپ دی. رازو دالته خلیل، خلیل نوم دی، او زموږ ستاسو درست جواب په هغې باندې صحیح نښه کول غواړي، هغه د جیم گروپ اخون کلمه ده. تمرین اصلي هدف دا و چې تر څو عربي مینوال د عربۍ ژبې د لوستلو طریقه یاد کړي، کله چې یو کلمه وپیژني په کلمه باندې پوه شي کم حرفونه د کم حرفونو سره یو ځای شوي او څه معنا ورکوي، د عربۍ ژبې لوستل ورته اسانېږي. دا چې زموږ ستاسو د عربۍ ژبې لیکدود یا د قرآني ژبې خپرونه ده، عربۍ ژبې لوستل به مو اسانه شي درته چې دغسې تمرینونه بار بار حل کړئ. رازو بل تمرین ته، دریم تمرین ته رازو، شپږم درس دریم تمرین، الوحدة الأولى ذی الولم. تاسو راسره متوجه اوسئ خپلو کتابونو ته چې هغه د العربية بین یدی کتاب لومړنۍ برخه شپږم درس شلمه صفحه، التدریب الثالث، التدريب الثالث دريم تمرين، صل بين الكلمتين المتماثلتين، صل بين الكلمتين المتماثلتين. صل معنى وصلك يوزايك بين الكلمتين، كلمتين تثنية دا دو كلمو دو برز دو كلمي مغتاسو چي يو لفظ وايو يابا مفرد وي یا با تثنیوی یا با جمعوی. مفرد معنا یو د پر رازی، تثنیه د دو د پر رازی، جمع دری
او یادریو څخه اضافه او بیا هم بعض علماء چې جمع د دوه نه شروع کیږي بنا بر هر تقدیر درې یادریو څخه اضافه موږ تاسو ویل شي دغه جمع ده. صل بين الكلمتين المتماثلتين. صل معنى وصل قه بين الكلمتين المتماثلتين ده هاغو دوو هم شكله يوشان تكلمي سرا وصل قه لك سنجي جتاتا في مثال كي هم در كري خبولو كتابون تك مغتاسو زير شو وبا گورو چه درهم كلمة پلومراني جدول كي ده دوائم جدول ده دال ده كلمي سرا يوشان ترازي زید تلوالم تاثر اثر متوجه سی ما ما انت انت طالبه طالبه نعم نعم انا انا طبيبه طبيبه من هل هل مع مع السلام السلام دائم جدول ترازو ألف كلمة ده هل هل دهي كلمة راكري أنت أنت دبي كلمة راكول شوي من واو ما ما حا كلمة راكول شوي مع مع دزي كلمة راكول شوي نعم نعم دال كي طالبة طالبة جيم كي طبيبة طبيبة يا كي السلام السلام طاء أنا كما كلمة مغتصنة شغل شوي في تمرين كي تمرين أصلي هدف العربي زدكون كي قراءات یا د عربی زده کوونکي د عربی ژبې لوستل قوي کول چې تر څو د عربي مینوال د عربی ژبې لوستل قوي شي. دوه جدولونه راکول شوي. لومړنی جدول لومړنی چارت کې چې کومه کلمه د دویم جدول د کلمې سره یو شانته وه هماغې ته کرخه کش کړه یا دواړه انتخاب کړه ترڅو د عربي مینوال لوستل قوي شي. دا چې لومړنۍ کلمه موږ تاسو ته راکول شوي ما ده د دویم جدول د واو حرف سره مناسبت خوري. د تمرین حل ته راځو. لومړنۍ کلمه راکول شوي ما د واو حرف سره مناسبه ده چې هغه ما دی. دویم انت انت معنا تو د ها حرف سره مناسبت خوري انت معنا تو. طالبه درېمه کلمه ده د دال کلمې سره مناسبت خوري طالبه. بنجم نعم نعم ده زي حرف سره مناسبت خوري نعم ورا يو شنتج. شبغم انا انا موږ تاسو دویم جدول ته وګورو د طی حرف کې پیدا کړو نو شبغم حرف په لومړني جدول کې شپاگم کلمه په لومړني جدول کې د دویم جدول د طی حرف سره مناسبت خوري. سلورم ترازو طبيبه طبيبه که دویم جدول ته وګورو د جیم حرف سره مناسبه ده
طبيبه معنا ډاکټره خزینه ډاکټره من دویم دویمه کلمه زموږ مستاسو من دی لکه موږ تاسو جملو کې سیمک من اين انت اداه استفهام دی د کوم ځای دویم جدول ته وګورو د بی حرف سره مناسبه ده د بی حرف سره مناسبت لري هل دویم جدول کې جواب پیدا کو هل کلمه کوم تاسو وګورو په دویم جدول کې د الف حرف سره مناسبه ده هل هم د عدد د استفهام نه دي موږ تاسو په پوښتنه کولی شو مع لومړنی جدول مع غواړو چې دویم جدول کې پیدا کړو مع د ح حرف سره یا د ح حرف سره تعلق لري اتم السلام السلام دویم جدول ته ګورو او خپل کلمه پکې پیدا کو چې هغه د ی حرف سره مناسبه ده ی حرف سره موافقت خوري دا وزمو استاسو دریم تمرین چې په قراءت کې مو وختو او غختلی چې د عربي مینوال یا عربي ژبې زده کوونکي لوستل قوي شي راځو څلورم تمرین ته چې عام د دغه په رابطه ده زی درته لولم تاسو راسره غوږ ونیسئ الوحدة الأولى لمرني برخة یا لمرنی جز د دې کتاب په شپاړسو برخو باندې ویشل شوی دی د شپاړسو برخو څخه لمرنی برخه ده الدرس السادس شپږم درس التدريب الرابع څلورم تمرین انظر واستمع واقرأ انظر واستمع واقرأ طول امرنا دي بفعل امر باني تاسو طول افعال راوله اولا كده امر كي شي اوغورا انظر معنا اوغورا او اپل کوم تاسو علامات وګورو یا کتاب چې خپل نخې استعمالوي مسترګي نخې ورکړي ده معنا وګوره واستمع واورا استماع اوریدو ته ویل کیږي دلته فعل امر راوړل دي واستمع استاذ غوښتنه کوي واورا کله کتاب علامات وګورو نو کتاب هم د کیسټي علامه راوړي معنا اوریدل وقرأ أمر ولولا قراءة معنى لستل لمرني جملة راكدي سو جملي منغو تاست راكدي غاري چه عربي منوالي عربي زده كونك ده عربي جبي لستل سنگ آيات كري ده چه منغو تاست كدائي زده كونكيو لمرني برخدز منغو تاست زده كري نو أماغسي مناسب جملي منغو تاست راكدي لمرني جملة ده هو طالب هي طالبة هو مدرس هي مدرسة أنا تركي أنا من سوريا أنا مهندس أنا من باكستان هي مصرية
هي مصريه. دا جملې موږ تاسو ته راکړې وي، باید هر عربي مینوال دغه جملې په خپله ولولي تر څو د عربي ژبې لیکدود سره آشنا شي، د عربي ژبې لوستلو سره آشنا شي، او وکولی شي خپل هدف ته په اسانۍ سره ورسیږي چې هغه د عربي ژبې زده کړه ده. راځو د جملو معنا ته. هو طالب معنا هغه طالب دی، هغه زده کوونکی دی، هغه زده کوونکی دی، مذکر د پر راځي. هي طالبه هغه خزینه زده کوونکی ده، هي طالبه هغه خزینه زده کوونکی ده. هو مدرس هغه استاد دی، هو مدرس هغه استاد دی، انا نارینه استاد دی. هي مدرسه هغه خزینه خون کی ده، خزینه خون کی یا خزینه استاد ته. هي مدرسه موتا سو ویل شو. انا ترکی، انا معنا زه، ترکی موتا سو په اخیره کې یاد نسبت راوړه، یاد متکلم زه ترکی ملک سره تعلق لرم. انا من سوریا، زه د سوریا ملک سره تعلق لرم. انا مهندس، زه انجینر یم. انا مهندس، زه انجینر یم. انا من پاکستان، زه د پاکستان ملک سره تعلق لرم. هي مصریه، هغه مصری ده، خزینه د پر راځي، ځکه چې ضمیر موږ او تاسو د مؤنث لپاره استعمال کړو. هي مصریه، هغه ښځه د مصر ملک سره تعلق لري. راځو د شپږم درس دویمې برخې ته، چې هغه د الکتاب په نوم باندې یا لیکل. تیره برخه یې د لوستلو په رابطه وه، په عربي زده کوونکي باندې د لوستلو په رابطه کار وکړو. د لوستلو په رابطه یې څلور تمرینونه ورکړو چې څنګه کولی شي خپل دغه مهارت قوي کړي، د عربي ژبې لوستل څنګه قوي کړي. راځو الکتابه شپږم درس کې څنګه به ته د عربي ژبې لیکل کوي. الوحده الاولى، لومړنۍ وحده. الدرس السادس، شپږم درس. ثانيا الكتابه، الكتابه معنا لیکل. العرض، وړاندې کول. تاسو فقط د درې حرفونو لیکل ښایي، دا چې زموږ ستاسو حروف، زموږ ستاسو د ژبې حرفونه د عربی ژبې سره آشنا دي، یو شی دي، لیکل به انشاءالله موږ تاسو ټولو ته اسانه وي. د الف حرف، دال حرف او د دال، د درې حرفونو لیکل موږ تاسو ته ښایي. لومړنۍ کلمه یې درکړي، انا. بیا پاس کې موږ تاسو متوجه شو، الف، فقط الف لیکل شوی دی. تب ورسره د نون حرف او په اخره کې د الف حرف دواړه یو ځای کې تر څو پوره کلمه ترې جوړه شي، چې هغه د انا کلمه ده. سأل دویمه کلمه ده. سأل، سأل کې موږ تاسو ته خانه خالیګانې راکړي چې فقط الف پکې لیکل شوی او سین او د لام حرف ته پکې ضرورت ده. سأل معنا سوال وکړو، پوښتنه کول. توضأ، توضأ معنا اودس وکړو، وضوء اودس ته ویل کیږي. توضأ اودس وکړو. د الف حرف فقط موږ تاسو ته راکول شوی، باقي د تی واو او ضاد ټول باید ته پکې ولیکي تر څو پوره شي. د دال حرف په رابطه موږ تاسو ته هم درې کلمې راکړي چې څنګه کولی شو دال حرف ولیکو. فقط دال لیکل، دار، دار معنا کور، دار معنا کور، بیتم کور ته ویل کیږي، دار دواړه کور ته ویل کیږي. د دال حرف لیکل دی، الف او راب ورسره ته یوځای کړي تر څو صحیح کلمه ترې جوړه شي. مدرس، مدرس معنا استاذ. کتاب د دال حرف لیکل او تب ورسره میم
ری او سین درې حرفونه چې ورسره یوځای شي مدرس کلمه ترې جوړیږي. واحد واحد معنا یو د دال حرف دوی لیکله باقی کلمه به ته ورسره یوځای کړي تر څو پوره شي. د دال حرف کې موږ تاسو ته هم درې کلمې راکړي چې لومړنۍ کلمه ذهب ذهب معنا لاړو فعل ماضي ده. هذه اسم اشاره مسجد مؤنث تفرزي. لذيذ لذيذ معنى خوندور. طولك فقط ذال حرف اقول لك كتاب ذال حرف منغو تاسترا كده باقي دو حرفنا بعد منغو تاسو ورسرا يوزاي كرو ترسو دا عربي جبي لكلو سرا اشناشو. لملاني تمرين بديك منغو تاسترا كوي او لك التدريب الاول لملاني تمرين. مر بقلمك على الحرف. مر معناه قلم كشكا قلم راكا بقلمك اخفل قلم ما دي. مر اصلا امر ده مرور ناخستل شوه گرزيدو تولكي اخفل قلم فده حرف باني وگرزو على الحرف بحرف باني حروف تاسته الف دال دال طول دغه دري حرفون درکړي او بار باري تکراري ته دغه حروف باید ولیکم. دویم تمرین دري بستاني. دویم تمرین انسخ معنا نقل کړه. انسخ معنا نقل کم حرفونه چې تاسو لیکلي دغه حرفونه طول دغه طرف ته په خالي ځایونو کې ولیکه. التدريب الثالث دريم تمرين. مر بقلمك على الكلمة خبل قلم دي بدغي كلمة ما اندرا كلا. تير تمرين فقط حروف منغو تاسترا كول او دي تمرين كي منغو تاسترا پورا كلمة كلمة او دي حرف ترمند ام دا فرق دي. حرف منغو تاسترا پختو كي توري ورتوايو او كلمة مجموعة دي حروف تا كلمة والكي سو حرفونا چرا يوزيشي كلمة تري جوليگي. لمراني كلمة منغو تاسترا كي انا. انا معنى زه باید تو تو قراتي كتاب لكلي تاسو ورسرا ولكي. سأل معنى پختان وقرا. دار معنى كور. مدرس معنى استاذ. واحد معنى يو. لغا كلمي تو تو قراتي باید هر عربي زدكونجي ولكي. التدريب الرابع سلورم تمرين. انسخ معنى نقل قرا. لمړنۍ کلمې موږ تاسو ته راکړې انا. بیا بیا خانه خالی درې کرتې راکول شوي باید دا خانه خالی دغې کلمې معنی ډکه شي تر څو عربي ژبې لیکلو سره اشنا شي. سأل دار مدرس واحد. دا د درې حرفونو د لیکلو طریقه وه چې څنګه دا درې حرفونه موږ تاسو ولیکو. آینده درس کې به انشاءالله موږ تاسو د درې نو حرفونه واخلو چې څنګه عربي ژبې لیکل یاد کړو. الله تعالی دې وکړي ټول درس څخه فایده اخیستې وي او د عربي ژبې په لیکلو لوستلو او خبرو ټولو باندې یو څه اندازې پورې پوه شوي یاست. ښه وخت درته غواړم.